बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। تاسو څنګه یې؟ زه په خپله باندې ډیر ښه یم او د الله تعالی نه دا امید لرم چې تاسو ټول به هم په خیر خیریت باندې یئ. مونږه په خپل کورس کې کمپیوټر سکیورټي تھریټس چې هغه په بک کې چپټر نمبر 2 دی، مونږه دا چپټر وی او په هغې کې مونږه په پیج نمبر 21 چې کوم ټاپکس دي په هغې کې مونږه ویلي ول. په هغې کې مونږه تاسو وګورئ پیج نمبر 21 ته، نو په هغې کې مونږه انټروډکشن ویلی و او ورسره یو کمپیوټر سکیورټي تھریټس ویلي ول. په کمپیوټر سکیورټي تھریټس کې مونږه دا ویلي ول چې زمونږه کمپیوټر ته خطرات څنګه راځي، د کمپیوټر چې څومره خطرات دي هغه څنګه خورېږي. نو هغې کې مونږ دا وی چې هغه کمپیوټر سکیورټي د کمپیوټر سکیورټي چې څومره خطرات دي، کم تھریټس دي، هغه په دې طریقه خورېږي چې کله مونږه یو اننون ایمیل اټیچمنټ کولاو کوو، مونږ ته څوک فایل راولېږي یا میسج وغیره یو لینک راولېږي او هغه مونږ کولاو کوو او نو د هغې په ذریعه باندې موږ ته څه خطره جوړېدی شي. هغه ایمیل چې د هغې هغه کس موږ نه پېژنو، سینډر موږ نه پېژنو چې دا چا رالیږلی او یا کمپایل چې رالیږلی دی یا یو لینک کې کم چې رالیږلی دی، هغه لینک موږ نه پېژنو چې دا لینک د څه دی یا دا فایل د څه دی، او هغه فایل موږ کولاو کوو یا دا کم چا چې رالیږلی دی هغه موږ نه پېژنو. نو دا زمونږ کمپیوټر ته ډیره غټه خطره جوړېدی شي. دغه شانتي که فرض کړه یو انفیکټډ یو اس بي یا یو سی ډي یا یو ډي وي ډي کیسټ وي او هغه موږ په خپل کمپیوټر کې وچلو، نو د هغې په ذریعه باندې خطرات موږ ته را رسېدی شي، خطرې موږ ته جوړېدی شي. له دې سره سره موږ دا ویلي ول چې سکیورټي څه ده. سکیورټي دا ده چې دا څومره خطرات چې دي له دې خلاف موږ داسې یو کار وکړو، هغه د خطراتو نه ځان پروټیکټ کړو، ځان ترې وساتو، نو دغې ته موږ سکیورټي ویلی شو. نو څومره هم خطرات چې دي د کمپیوټر ته، نو په هغې کې لاندې یو څو قسمونه دي چې هغه به موږ وایو. په هغې کې د ټول نه اولنی کم قسم چې دی نو هغه وایرس دی. وایرس چې دی the most common type of security threat is the computer virus. د کمپیوټر ته چې څومره هم خطرات دي، څومره هم خطرې دي، نو په هغې کې کمپیوټر وایرس یو ډیر عام غونته کې خطره ده، ځکه چې دا ډیر زیات تر زموږ سره داسې کېږي چې زموږ کمپیوټر ته وایرس راځي. کمپیوټر وایرس از ا سمال پروګرام. کمپیوټر وایرس چې دی نو دا یو وړوکی شان پروګرام یي، یو وړوکی شان سافټویر یي. پروګرام او سافټویر خو به تاسو پېژنئ چې له دې شاته پروګرام شاته کوډینګ شوی او په کوډینګ کې پروګرامر دا چا چې دا پروګرام جوړ کړی دی، سافټویر انجینیر چې کوم وي، هغه په دې کوډ کې کمپیوټر ته هدایت ورکړي، انسټرکشنز ورته ورکړي چې کوم کار به په کومه طریقه باندې کول غواړي. نو کمپیوټر وایرس یو وړوکی شان پروګرام وي ډیټ انسرټس چې هغه زمونږ کمپیوټر ته دننه کېږي زمونږ کمپیوټر ته اینډ ریپلیکیټس، او زمونږ کمپیوټر ته دننه شي او هلته ځان ریپلیکیټ کوي. بار ریپلیکیټ مطلب د خپل ځان په شانتي نور هم وایرس بار زمونږ په کمپیوټر کې جوړی او هغه پکې زمونږ په کمپیوټر کې وایرس خورېږي. یو وایرس هم که راشي زموږ کمپیوټر ته، نو د هغې نه 200 یا نور هم ډېر زیات وایرس جوړ شي، ځکه چې یو وایرس چې نو هغه بار د ځان په شانتي نور هم وایرس د ځان په شانتي نورې هم کاپیانې جنریټ کوي بار.
replicate itself in the computer او په دې کمپیوټر کې ځان replicate کوي without your knowledge زمونږه د knowledge نه بغیر چې مونږ ته له دې خبرې پته نه لګي مونږ ته دا پته نه وي چې زموږ کمپیوټر ته وایرس راغلی دی او هغه پکې نور هم وایرس د خپل ځانه جوړوي نو د دې خبرې مونږ ته معلومات نه وي مونږ له دې خبرې نه خبر نه یو and takes over the control of the computer system او زمونږ د کمپیوټر چې کنټرول دی زمونږ د کمپیوټر کنټرول په خپله باندې واخلي موږ چې په کمپیوټر کې کوم کارونه کوو نو هغه کارونه بیا هغه په خپله باندې کوي هغه په خپله باندې په کمپیوټر کې چونکې کمپیوټر زمونږ دی نو په کار دا ده چې هغه بل څوک پکې کار ونه کړي خو صرف یې مونږ په خپله باندې استعمال کوو مونږ پکې په خپله باندې کار وکړو چې مونږ کمپیوټر ته څه وایو هغه کمپیوټر صرف هغه وکړي نو دا وایرس چې چل وکړي وایرس د کمپیوټر کنټرول واخلي په خپله باندې او کمپیوټر ته وایي دا وکړه نو د هغې په نتیجه کې زمونږ د کمپیوټر ته نقصان میلاو شي یا مونږ ته نقصان میلاو شي زمونږ ډیټا خرابه شي زمونږ ډیټا کرپټ شي یا نور داسې قسمه خطرات مونږ ته لاحق شي computer viruses are usually man-made څومره هم computer viruses چې نو دا زیات تر چې دی نو دا man-made مطلب دا به انسانانو جوړ کړي یو چا به جوړ کړي دا نیچرلی نه جوړ چې په خپله باندې جوړي لکه څنګه چې بیکټیریاز دي د انسانانو چې کوم بیکټیریاز دي په انسانانو کې چې انسانانو ته چې کوم انفیکټ کیږي هغه په هغې کې ځینې قسمونه داسې چې هغه نیچرلی نو په دې کمپیوټر کې چې دی نو کمپیوټر وایرس زیاتر چې دی نو هغه به چا جوړ کړي او د څه مقصد دپاره به یې جوړ کړي چې په هغې باندې به هغه د چا ډیټا پټول غواړي یا به د چا ډیټا کرپټ کول غواړي یا به د چا ډیټا ډیلیټ کول غواړي یا به د چا کمپیوټر سلو کول غواړي نو د هغې دپاره به یې هغه ته هغه وایرس لیږلي بیا موږ دا ویل دي چې په کومه ذریعه باندې خورېږي وایرس او په کومه ذریعه باندې لیږلی کېږي د سی ډي په ذریعه یو اس بي په ذریعه ایمیل په ذریعه ویب سایټس په ذریعه وغیره وغیره depending on the nature of a virus وایي دغه وایرس په نیچر باندې د هغه په فطرت باندې ډیپینډ کوي څه پې ډیپینډ کوي it may cause damage to your data چې هغه زمونږه ډیټا خرابوي or interfere the normal operations of your computer چې دا خبره دا کوم وایرس چې دی زموږ کمپیوټر ته راغلی دا د هغه په نیچر باندې ډیپینډ کوي چې هغه کم کار کوي زموږ سره موږ ته څه قسمه نقصان راکوي زموږ ډیټا خرابوي زموږ ډیټا کرپټ کوي او که نه موږ چې په کمپیوټر کې کم کارونه کوو په هغې کې مداخلت کوي انټرفیرنس پکې کوي زموږ په ډیټا زموږ په کار کې مداخلت کوي موږ یو پروګرام کولول غواړو او هغه نه کولویږي هغه کولول نه ورکوي یا فرض کړه موږ یو بل کار کول غواړو او هغه موږ یو شانت کول غواړو او وایرس لګي او هغه بل شانتي کوي نو دا زموږ په کارونو کې انټرفیرنس کول دي چې او دا په څه باندې ډیپینډ کوي د وایرس په نیچر باندې چې وایرس د څه دپاره جوړ کړی شوی دی آیا دی د زموږ د ډیټا خرابولو دپاره جوړ شوی او که نه دی د زموږ په کارونو کې د انټرفیرنس کولو دپاره جوړ شوی it may format your hard disk او دا چې دی نو زمونږ هارد ډسک فارمیټ کولی شي زموږ سره چې څومره هم ویلیویبل ډیټا وي زموږ چې څومره ضروري ډیټا وي زموږ تصویرانې زموږ ویډیوز دي وغیره وغیره زمونږ نور داسې څه ډاکومنټس دي چې هغه زموږ نه ډیلیټ کولی شي زموږ په هارد ډسک کې چې څومره هم ډیټا وي نو هغه ټوله فارمیټ کولی شي or may reduce computer memory او دغه شانتي زموږ د کمپیوټر چې څومره میموري ده نو هغه هم ریډیوس کولی شي مطلب کمولی شي یعنی زمونږ د کمپیوټر چې څومره میموري ده
فار ایگزامپل زموږ په کمپیوټر کې 500 جی بي میموري ده او نو هغه کوم وایرس چې زموږ کمپیوټر ته راغلی نو هغه داسې کار وکړي چې زموږ د کمپیوټر میموري ریډیوس کړي کمی کړي نو چې مخکې پکې مونږ 500 جی بي ډیټا سیو کولی شوه نو اوس پکې 400 جی بي ډیټا سیو کېږي یا پکې 300 سیو کېږي او د هغې نه زیاته پکې نه سیو کېږي نو زموږ هارډ ډسک له یا زموږ میموري له وایرس په دې طریقه باندې نقصان ورکوي. reduce computer memory or disk space. disk space یا memory هم یو مطلب دی چې disk space اصل کې زموږ په کمپیوټر کې چې کوم مختلف ډرایوز دي لکه موږ چې کله مای کمپیوټر کوله کړو زه دلته کې تاسو ته ښیم چې کله موږ مای کمپیوټر کوله کړو نو دا زموږ په کمپیوټر کې مختلف ډسکس دي یا مختلف ډرایوز دي نو نو د دې سپیس هم ریډیوس کولی شي. یو ډرایو دی چې په هغې کې 40 جی بي ځای دی او وایرس د هغې سره داسې کار وکړي چې په هغې کې بیا 20 جی بي ځای او باقی چې کوم ځای دی نو هغه موږ نشو اکوپای کولی. It may corrupt your software or may display some false messages on the screen. دغه شانتي دا کوم وایرس چې زموږ کمپیوټر ته راشي نو دا زموږ چې کوم سافټویرز دي نو دا زموږ سافټویرز کرپټ کولی هم شي او موږ ته په سکرین باندې غلط میسیجونه هم ښوی شي. غلط مطلب دا دی چې یو سافټویر دی هغه موږ کولاوو او د اصل کې هغه کولاویږي او د موږ ته دا میسج ښیي چې نه دا کم سافټویر چې دی نو دا نشي کولاویلی یا زموږ کمپیوټر دا سپورټ کولی نشي او اصل کې زموږ کمپیوټر هغه سپورټ کوي. دا یو اگزامپل دی د فالس میسج چې کار په هغې ریل کېږي نو په حقیقت کې نه وي او موږ ته دا وایرس بل شانتي میسج ښیي غلط میسج ښیي د دروغو میسج ښیي نو دغې ته فالس میسج وایي. نو دا وایرس زموږ سافټویرز هم کرپټ کولی شي. کرپټ مطلب چې بیا کار نه کوي هغه دا سافټویر چې کوم کار هغه کار نه کوي نو دغه شانتي کار کولی شي وایرس زموږ سره نو زموږ سافټویر خرابولی شي ورسره داسې هم کولی شي چې موږ ته په سکرین باندې د دروغ میسیجونه ښوی شي. د نن په سبق کې دا موږ چې څومره ووې دا پوره دی. تاسو دا سبق په غور سره یو 2-3 پیرې وګورئ واورئ په غور سره ځان پې پوهه کوئ او که فرض که ستاسو څه قسمه کوېشن وي نو لاندې په کمنټس کې تاسو خپل کوېشن کولی شئ. تھینک یو. الله حافظ.